او محمد مصطفی علیه السلام داغی پورا تشریح او وضاحت مونږ ته پریښی دی. الله رب العالمین خپل پیغمبر له داسې صحابه ورکړي چې الله رب العالمین داغی انتخاب په خپل کړي، دغه صحابه الله رب العالمین په خپل غوره کړي. او زما عزتمند د دې صحابه نورستو چې کوم علما راغلي او کوم فقها محدثین صالحین تیر شوی دي، هغه زمو په دې دین کې د شمار نه زیات دي، ولله الحمد. په دغه علما او امامانو کې یو سعید ابن مسیب رحمت الله علیه چې دا په مدینه کې په 15 کال له هجرت باندې پیدا شو، او الله رب العالمین د لډیر فراخ علم ورکړو، الله رب العالمین ورته د دین اسان کړو، د قران حافظ او د احادیث حافظ، د قران کریم او د حدیث مدرس، داغي س زمانه متعلم او بیا داغي مدرس په مدینه کې به خلکو ته علمونه خورول. د به مسلمانانو کې مشهور دی چې د سید التابعین دی، په تابعینو کې سردار دی، د تابعینو مشر تابعی دی، او په دې لقب سره مشهور دی چې د عالم المدینه، د مدینی یو لوی او معتبر عالم دی، د مدینی علمیت دا ډیر لوی اوچت مقام لري، دا قسم درجه الله رب العالمین دل ور کړی و. الله رب العالمین په دې کې ډیر نشنا صلاحیتونه خو دی، او یو لوی صلاحیت د دا چې د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین په زمانه کې په مدینه کې په مسجد نبوي کې د مفتیو خلکو له فتوی ورکولې، او خلکو ته چې کوم مسائل به مشکل کېدل دغه حل به د بیانو. حتی کې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایل چې سعید ابن مسیب چې دی د مفتیانو نه یو مفتی دی، او دا هم په بعضو کتابونو کې ذکر دی چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ته بس مسله رااله، په یو مسله کې ناغه به سعید ابن مسیب ته رجوع کوله، او داغه نه به د هغې مسالې تپوس کو. دا د هغې ډیر اوچت حیثیت و چې د صحابو په زمانه کې د مفتی او د مدرس. د ده ټوله زندگی او د ده د زندگی یو ورځ او یو شپه دا زمونږ دپاره یو نمونه ده، او دا زمونږ دپاره یو معیار دی. د ده په زندگی کې زمونږ دپاره ډیرې نمونې دي او ډیر غټ معیارات دي، خو د هغې نمونو نه یو نمونه دا وه چې دی ډیر زیات عبادت کوونکی و، او د الله رب العالمین نه ډیر زیات یریدونکی و. دا د ده په دې زندگی کې یو ناشنا نمونه ده، او عام خلک په کار داده چې له داسې نمونو نه متاثر شي، ځکه نن سبا عام په معاشره کې دا مرض ډیر شوی دی چې د خلکو نه عبادات پاتې شوي دي. نو د سعید ابن مسیب د عبادت متعلق به یو دوه درې خبرې ذکر کړو. دی دومره عبادت کوونکی و چې له ده متعلق راغلي چې ده په خپل عمر کې 30 حجونه کړي، 30 دا سه ډیره اوچته خبره ده. او د دین علاوه دی به چې وایي د ساري مونځ به وکړو مسجد نبوي کې، نو د غرمې پورې د ماسپښین د مانځه پورې به دی په مسجد نبوي کې ناستو، په سر باندې به یې کپړه اچولې وه، او ده به تلاوت کوو، ذکر به یې کوو، تدبر به یې کوو، او تا خلکو ته به احادیث او قرآن خوده. او دا هم د ده متعلق ذکر شوي دي چې ده دا فرمایلی وو چې 30 کاله زمانه د جمع مونځ نه دی قضا شوی، 30 کاله. بعضې روایاتو کې 60 کاله راغلی دی. خپلې لور ته یې وویل چې دی کله وفات کېده، نو لور یې ژړل، ورته یې وفرمایل که ته ژاړې او که نه ژاړې خو لور ژاړه مه، 60 کاله زمانه د جمع مونځ نه دی قضا شوی. او دا به هم فرمایل چې زمانه 30 یا 30 کاله تکبیر تحریمه نه دی فوت شوی، او دا به خپله فرمایل چې 30 کاله زه به جومات ته د مؤذن نه مخکې تلم، چې زه په جومات کې موجود وم، نو د هغې نه پس به مؤذن راغی او هغه به اذان وکړو. دا د هغه د عباداتو ناشنا تصور دی چې سړی به کې سوچ وکړي، سړی په تعجب کې پرېوځي چې دا زمونږ د حال نه او زمونږ د عقل نه لرې خبرې دي. او دې خلکو له الله رب العالمین څومره صلاحیت ورکړی و، څومره کمال الله رب العالمین په دې کې ښودی و چې دا عبادتونه الله رب العالمین دوی ته اسان کړي و. زما عزتمندو، نن سبا زموږ په دې معاشره کې دا مرض ډیر شوی دی چې عبادت خلکو ته یو کمزوره شی ښکاره شوی دی. عزتمندو، دوه رکعته مونځ کول، یو ساعت ذکر کول،
یو سات تلاوت کول دا د الله رب العالمین په نسبت باندې ډیر لوی حیثیت لري. دا یو نشنا فتنه زموږ معاشره ته راغلی ده چې موږ د عبادتو سره تعلق کم شوی دی. حتی کې هغه خلک چې دا وی نسبت علمونو ته کیږي هغه په عبادتو کې ډیر کمزوري دي. د دې وجې نه رونو عبادت چې دی دا زموږ او ستاسو ذمہواري ده، دا زموږ او ستاسو نوکری ده، دا زموږ او ستاسو وظیفه ده. د دې عبادت لپاره الله رب العالمین پیدا کړی و. نو که زموږ په زندګۍ کې عبادت نه وي نو زموږ د زندګۍ به عبث ده، د دې زندګۍ به څه فایده نشته. د سعید بن مسیب چې دا زموږ د دې دین یو ستوری تیر شوی دی او زموږ دغه سره د الله رب العالمین لپاره ډیر غټ محبت دی، دغه وجه دا وه چې هغه خپل ټول صلاحیتونه یې دین نه قربان کړو او دغه ټوله زندگی په علم او تعلم کې تیر شوه او دغه ټوله زندگی په عبادتو کې تیر شوه. الله رب العالمین دې په موږ کې د عبادتو د ماده را پیدا کړي چې موږ هم عبادت کوونکي یو، د الله رب العالمین سره محبت کوونکي یو او د داسې زندگی نه دی الله رب العالمین موږ وساتي چې زموږ زندگی تیریږي او په هغه کې عبادت نه وي، شپم تیریږي عبادت پکې نه وي، ورځ تیریږي او په هغه کې عبادت نه وي. وجزاكم الله خير.